کله کله پکې خلک چغې سورې هم وایي خو دغه هلکان دي په زړه کې به یې خامخا څه مستي وي نه چې مستي د سړي سر ته وخېږي دی به خامخا چغه وهي خو بیا هم خوشحاله یو چې دانیال حیران رور دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې ده او دغه احساسي سړی دی احساسي ماشوم دی چې شمشاد انګار ورته مې ویل چې هره ورځ که نه وه نو په دویم ورځ به یې ټلیفون کوو چې خامخا به راځي خو چې هغه هلک ما ولیدو نو ډېر ماشوم او دومره د لرې نه لکه د قدر وړ مشران امیر صاحب ناست دی طاهر صاحب ناست دی ډاکټر غني صاحب خو لاړو اقبال لالا دلی دي شمشاد انګار دلی دي ډېر مشران دي دا په ډېرو خبرو باندې ډېر لرې لرې نه ځي نږدې نه ځي زه حیران یم چې دغه څومره درانه مشران دانیال راوستي دا د قدر وړ خبره ده او خپل مشرانو له ډېر ژوند غواړم امیر صاحب شعرونه به ووایم چې سو پورې بدلته خزان الوزي سو پورې بدلته خزان الوزي را بشي سپرلي جانانه نظمه زور کوم قلم او دوی ټوپک راخلي جنگ لذي زلمي جانانه نظمه زور کوم قلم او دوی ټوپک راخلي جنگ لذي زلمي جانانه نظمه او امیر صاحب یو دوه شعر نور هم دي چې ټولې خبرې مې د یار خوږې دي ټولې خبرې مې د یار خوږې دي که نه پخلي کې د ریبار خوږې دي ټولې خبرې مې د یار خوږې دي که نه پخلي کې د ریبار خوږې دي د خوږ اشنا دا شکرلبې شونډې د خوږ اشنا دا شکرلبې شونډې لکه خوشحال وایم په جار خوږې دي مننه د خوږ اشنا دا شکرلبې شونډې لکه خوشحال وایم په جار خوږې دي خازه دغه به ستانه خو مې زړه نه تور شوی دی خو تا ته به دغه شعرونه ووایم څنګه چې دی زما نه زړه تور شوی دی څنګه چې دی زما نه زړه تور شوی دی داسې مې دا ستا نه زړه تور شوی دی هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی او ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې او ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی اوس دې زړګې صبر که زمانه ته اوس مې ستا له خوا نه زړه تور شوی دی خپل زړه مې نیازکه خوراک شوی دی اوس مې له خپل ځان نه زړه تور شوی دی څنګه چې یم ستا سیبه داسې شه زما سیبه څنګه چې یم ستا سیبه داسې شه زما سیبه لږې خوره خو تلې خوره دا مې بابا سیبه خپل کړي په ما راړي راشه د کاکا سیبه خپل کړي په ما راړي راشه د کاکا سیبه امیر صاحب خدای که وایي څه غواړې غواړم به تې تا سیبه خدای که وایي څه غواړې غواړم به تې تا سیبه بس ته نیازک خان شه ته پاتې د دنیا سیبه تاسو کوم شعرونه یادوئ څوک بېدمه بېمزیزي څوک بېدمه بېمزیزي چې په لار د میکدیزي نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې سا مې درپسیزي نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې سا مې درپسیزي اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کابیږي حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کابیزي رحمت صاحب تاسو زه پاټک واوړې زما زړه تر مارګلیږي تاسو زه پاټک واوړې زما زړه تر مارګلیږي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک پستا پخلیږي بې قراره به وده شو بې قراره به وده شو بې له یاره به وده شو لا به شپه په سر پرته ده پقلاره بوده شو بیقراره بوده شو ویله یاره بوده شو لا به شپه په سر پرته ده پقلاره بوده شو ستا د ښار په فوټپاتونو ستا لپاره بوده شو ستا د ښار په فوټپاتونو ستا لپاره بوده شو ما ته اوږد مزل پروت دی زو پلاره بوده شو ما ته اوږد مزل پروت دی زو پلاره بوده شو ساقي تریو تندې نیولې بې خماره بوده شو ساقي تریو تندې نیولې بې خماره به وده شو
کوټسری دي څوکۍ کړي کوټسری دي څوکۍ کړي دا مالداره به وده شو بېروزګاره ښار ته راشو بېروزګاره به وده شو ستا منمه خو نیازکه لږ بیداره به وده شو ډېره مننه مسافر فرمایش کوي مسافر یاد ډېره مننه خبرې اوږدېږي خو امجد رور لا یو راغلی دی نو دغه مسافر په زورمنډۍ کې د دانیال ورور د دغه په واده کې راجوړه شوې مشاعره ګوري اوري نو د هغوی هم ډېره مننه کوو چې د کارونو نه به ستړي راغلي او دغه مونږ برداشت کوي او مونږ اوري بس لنډ دغه چې ما به د هر چا نه ګټل وي لوري ما به د هر چا نه ګټل بي لوري خو یو پتا به مې بیلل بي لوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بي لوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بي لوري ستا د دې ډکې خولې خندا دپاره ما به په قص پتا بیلل بي لوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بي لوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بي لوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بي لوري ستا نه به هېر